د الله رسول یو صحابي حضرت عبدالله بن خزیفه ابو خزیفه رضی الله تعالی عنہ د عتبہ زایو فلوری سردارو کټر کافرو خو سردار د قریش نو دغه ابو خزیفه رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو صحابه کرام ته روغی پیخ صحابي جوړ شو د بدر په موقع باندې د صحابه د طرف نه جګړې دي چې کله د کافرونو او یا سردارون قتل کړي شل او صحابه کرام جنگ وګټل جهاد یې وګټل الله رسول فیصله وکړه چې د سردارون رسکایي د خېته او وچایي او یا سردارون دغه صحابي سمت نوسته د سه پتیرا باندې ټیک لگاولا او په سردارون شپه د پلورا قتل کړه شو سردارون صحابار سکای چې کوم سردارون قتل دي او کیته او راچای کئی ارزکائی کیتے اور اچائی کہ توب لیکی کہ دغ صحابی پا پلور بند چکلا صحاباوے لوس کشیش دوڑ اور کر شوئے کانی دا صحابی پا زارو کا تار پر جڑو لگیا شیش کے ہونا رہونے اللہ رسول چی دا سو قتل کیا ابو خزیفہ جوڑی اللہ رسول بند اقبل ملگری دیر صاحب برون ہوئی وچه داله او قتل چای دا غوی د پلورر نیولا دا اللہ رسول ویرا غای اور کشنست د چی ابو خزیفہ اے ابو حذیفہ دیر بابا جی پا مارک بندے جڑو کوئے اے بابا جی پا مارک بندے جڑو کوئے اگا صحابی اور چور توی غور سراور ویے اگا صحابی اور توی جنائے دے اللہ رسولہ مرک ہوئے میش ترسی مرک ہوئے ترسی ترسی مرک ہوئے ہر انسان ترسی مو بابا جی کا مردہ پدان رونو مو بابا جی سردارو مو بابا جی کا بہلے سردارو دیر دے عقل نہ پیراو عدل و انصاف و پسند کو وہ دے شپے ڈیرے جڑو گونے دو گونے کولے اللہ تا جرابا ایمان ورکا پلور تا میں ایمان ورکا ہو جے نن میں دے پلور خاتمہ پا کفر بندے اولی دلا چے ہمیشہ جہنم تا لوڑ دا ہمیشہ جہنم تا تلے پا وجہ بندے پلور بندے جوڑو پا مارگی نہ جوڑو پا دا جوڑو چے اللہ ایمان ورنکو دا خود صحابی بپلور دا واللہ وہ صحابی دعا اور تکای واللہ ایمان ندور کڑا دا خپل خبر طرف ترسن ایمان دا رب پا خزوناشه قرآن دا رب پا خزوناشه علم دا رب پا خزوناشه آقا نعمتینا دی چه دا ہر چاہتا نمیلا ویجی ہر چاہتا نمیلا ویجی دا اے خوش نصیب تا میلا ویجی چه دی چاہ انتحاب اللہ کو واللہ انتحاب کئی پدوے شرطے کہ کلا دے پر زڑش درد وی کہ زد عالم جوڑ شن زچ حافظ جوڑ شن پاستے اللہ تعالیٰ دے رکھائی وہ خالی داردانا چھ پشے رونا شے میڈ مدرسے تا یو کاسر ہو گئی بچیونی داخل کرن اب بچیونی دا سے وڑو وڑو کہ کلا داخل کر فرم یہ ڈاک زب اخبلا کامرہ شنوستو دا سے مورتا قتل اس پلورو بچی پا مابائن بل بچے پا مابائن سے جدائی رسی وڑی کی بچیون اگر پلور پیسانی اولیے دو پا پیرے شوڑی کہ بابا میش کیر تدر سراسی میر مدرسہ سے نپوتے کیری او پلوری اور تے استرے طالبونتے ورکائی کہ دا دیئے بیئی ہے پلوری آ شوڑی کہ بچیا تو سے قرآن صدا کیے تو سے نچہ اللہ علمون جوڑ کی تو سے نچہ اللہ حافظون جوڑ کی پلورا شوڑی بچیونا شوڑی زدہ ناظرہ کسن رسترے طالبانا بچیون دالے انر سکائی آئی رو اور سکیری وہ شوڑی کہ بابا مشکر تسی وہ پلور یہ پزڑ تیشا عشقی دو اس ترگے نے عشق رہونے دی اس ترگے تے پڑکائی نیولا دا ہو رہون دا وہ بچائی پریش دائی کلا چے دا سے دار اللہ ہوئی نہیں بے اللہ قرآن ورکائی بے علم ورکائی تو سے سخیال دا پچا بندے بال بچا گرونا نہیں پچا بندے بال بچا گرونا نہیں آقا میر چا بچائی لا سورے سے پینزل لا سورے سے مدرسہ شے وڑی کا بچائی ہوئی اگر میر پسڑوے ستے رہی میرو دے بچی پا مابائن سے چے کیم محبت تا دائیوا جذبات ادھے پتو نیاشے الفاظ نشتا چے ترجمہ ہو کی میرا دشے پزڑتی رائشی وہ سوچی نہ کئی چے بچائی میں وے سرنگی پا مزکا وے پریتوی لڑام مانگیری ہونو خوری اس طول اور تا غسان شی اوئے نوائی سوی امین دائی نوے امین دائی دا ٹولے خبریں میری آتے رائی وہ پلوری مزدیرہ کئی پلوری آتے رائی وہ بچائی چاہتا ویری ماندرہ سیتا ویری جکلا اللہ دا سے طلب پوشنا ہوئی نہیں بے پاستا آگا سینہ خوشا کی بے قرآن ورمانا کی ہر چاہتا ہی دا تمندے دانا ویر کئی بے خلیجہ تمندے دانا
دغه تعالی مقام کی مور کوي دغه میر پلور ته الله تعالی مقام کی مور کوي زده مقام تذکرہ در تکاو حضرت ابو ریدا رضی الله تعالی عنہ روایت تا دوی چې مود الله رسول نار وی دلی الله رسول فرمای چې د محشر په مایندون شوی خلق ته قبرینا چی ګیری قبرینا وی چی ګیری وی چې د قران حافظ و د قبر نه چی ځان نو خور سندای قرآن و د انسان په شکل شعور تروشي قرآن ورته حال تعریف ونی حافظ صاحب مو پیژنه دا وسیخ سے ورته وګوري ما عارفوکا نه دې پیژنه ته څه کیه قرآن بیا ورته مو نه پیژنه دا ورته نه مو پیژندل ته څه کیه ورته چې دې ته د دنیا مال کرا قرآن ډېر تند ډېر سره تیرې دی په تیرا شپه چیکله په سړې به دا او داسینا کړی دی او په مو باندې د سترګې لګاول دي مو سره د ملګری وا الله خپل ملګری در توشای هر تاجر د خپل تجارت نه نافع وړي هر سانند اور د حافظ صاحب د خپل تجارت نه نافع وکړه روي والد الله دربار تا فيوضع على راسه تاج الكرامه وسر باندې د کرامات تاج کښردو شي سمرت تاج زر روپیے قیمت نہ یو لاکھ روپیے قیمت نہ یو کروڑ روپیے قیمت نہ دے ایک تاج قیمت ہوئے ٹولے دنیا انسانون آدھا لگی وَيُعْتَ الْمُلْكَ بِيَمِينِهِ پدخ تاج بندے خبر عباس ندو دیغن آباد پشیلو شوے دے جنت حکومت ورکی حکومت دامانا چیتی بادشاہ جیسے دے خوشائی جنت دا سرانگے اللہ رسول فرمائی ما لا عین رأت نسترگی لی دلا ولا اذن سمعت نخوشی دیغی صفات آروی دلی ولا خطر علی قلب بشر ندے انسان پزڑش دیکھ تصور تیر شوا اللہ رسول فرمائی کہ یو کوڑا یو باچ یو کوڑا د جنت شه د یو کوړه مزکا روغللا یو کوړه مزکا پینځه پټه مزکا د پجانات شه میندا کړلا الله رسول فرمای چې دا په ټوله دنیا نه افضل دو یو ټوله دنیا حکومت تو ته پلوش شه دیر شي ټوله دنیا حکومت بادشاہ ته جوړ شه مزکا د توشي سرو سپین د توشي پتا نه بهتر دادی چې پجانات شه 5 فوټ زوی درته ملاو شي ازوی همیشه دا دنیا جهان فانی دا نو هغه جنت د جنت مکمل حکومت ورکی چاته ورکی ډاکټر صاحب تا نا کارنیل صاحب تا نا او بل عہدیدار تا نا بادشاہ تا وزیر اعظم تا نا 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 چاته ورکی دغه ملنګونه ته چا موت سترګه ته نه پروزي دا د قرآن حافظون چې دا موت سترګه ته نه پروزي بیس کا حکومت روشی بیا مارګر دریمی اللہ رسول فرمائی وَيُعْتَ الْحُلْدَ بِشَمَالِهِ پا گوس لوش بل ٹکٹ ورکی چاہے اور پاش ویلی کلی چے تو زندگی ہمیشہ دو تو بندے مارگ نیرانا ردری بھی دا جنتی نا دے ہمیشہ دی جنتی جنت تا داخلی جی اولا اعلان دا کشی وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَصِحُوا فَلَا تَسْقَمُوا أَبَدًا وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَحْيُوا فَلَا تَمُوتُوا أَبَدًا اول اعلان ودا کشی ہمیشہ زندگی دے مبارک شا جنتی ہمیشہ زندگی دے مبارک شا نن بعد مرگ ندا دختر تلین کا ایک مرگ تا مرگ رو گئی چا پا دنیو شوئے تو سے ہونا ڈارے دل ہوتا اول اعلان دوام اعلان وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَشِيبُوا فَلَا تَحْرَمُوا أَبَدًا ہمیشہ زونی دے مبارک شا تو بندے نرا زوال ندر رہو تو بندے نرا زڑ بیڑگی ندر رہونا دریام اعلان وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَصِحُوا فَلَا تَسْقَمُوا أَبَدًا ہمیشہ صحت مبارک شا نن بعد شوگر ختم بلڈ پریشر ختم کینسر ختم ہارٹ اٹیک ختم نہ دے ڈسپینسری ضرورت شتا نہ دے ہسپتال ضرورت شتا نہ دے دوائی ضرورت شتا ہمیشہ صحت تندرستی دے مبارک شا دا دریا میں اعلان کیڑی سلارا میں اعلان جنت نعمتیں تا گورا دا جنت نعمتینا دا وے ہمیشہ دے پورائی دا زاڑے جینا دا حکومت اللہ چاہتا وے رکھائی دغه ملنګونه ته چا موت سترګې ته نه پروي دغه حافظونه ته په دغه خبره